تا و تبینه چې لالار نه غواړي ها و ته دی وینه ا بل او ته تلې ملګي پیسې یول ما ها دې ته بیا ما دې لګي پیسې لوري نو تا تا و سپه ما تعلیم کولې چې لګي مراله نه وړي کا خلک ما یې خلک نو ها نه جتا نه پیسې ګوري چې تاسو راړاله سورا جنانړي ها ورته وای دا شی مکا وکنه دا بیا دونه کاری دو ها لار کاری دی بیا ها سی وی لګي پیسې مور پنجو سی پیر اور سلی پیر اور خلق نا ها نو زور سره جنگو کم چې څوک نه راکې نو سچ چلو کم تا وتا وی نا ها کنا وادو سبا نو وادو سبا سبا وادو اوس وی ریاضا ویریاضا کې وادو خني نا نا وی ویجا ویریاض لاشي بیا به وادو جامات خو دې کړی دی ا بلا مال نه نئی لبوت لمسار نہ نخی جوڑ کڑے خان نئی راضی بس با ادا تنے مال راک کنا نا بیا می می گوری وے دس وے می می گوری خان گاوی لک پیرا گا لک پیرا گا زگالی تا گورا خان ہاں زا